بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كانت الدنيا تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ما أو كما قال عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمع مبارك ورس مشتا الله تعالی بیا را نصیب کړل الحمدلله دا الله شکر دی دا ډیر مبارک ورځ ده دا هغه درمخه به د قران مجید دغه آیت لئن شکرتم لازیدنکم وای که ته شکر وکړې خدای تعالی به ستا نعمتونه نور در بالا کړي ولئن کفرتم ان عذابی لشدید او که ته ناشکری وکړې نو بیا زما عذاب ډیر سخت دی او علما په تفسیر کې دا لیکلی دي چې عذاب سخت دی معنا چې لري هغه له خدای سخت نو پر هر حال باندې ګوره په داسې پینډمیک په وخت کې الله سبحانه وتعالی توفیق راکړي ما ته چې د ده کور ته راسم الحج قبول کړي په دغه د ابراهیم علیه السلام یو دعا ده چې د بیت الله شریف جوړ کړل د خپل زی سره اسماعیل علیه السلام سره ابه چی شو ویل څوک راته وایي کوم دعا ده ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم دا د ابراهیم علیه السلام یو مشهور دعا ده وای وای الله ستا قابل خو نه دی چې ستا په بارګاه کې زه دښکارا کوم او چې کار چیش کړی دی بیت الله یې جوړه کړې ده بیت الله یې جوړه کړې ده مګر دی الله تعالی ته وایي ربنا تقبل وایي الله بس دغه یو څه راڅخه دي یو زحمت مې کښلی دی قبول یې کړه نه د عربي معنا دغه راځي چې الله د دې قابل خو نه دی چې ستا په بارګاه کې زه پیش کوم مګر ته کریم یا الله په خپل کرم سره دا زما عمل قبول کړه نو اول به شکر کارو چې د جمعې لمونځ ته رالو او دوهم الله سبا دا دعا کو چې الله قبول یې کړه دا زما راتګ قبول کړه او چې قبول سو عمل بیا نو خدای تعالی د دغه سړي ټوله کارونه په آینده زمانه کې ورسم اوس بل خبره دل د در تکوم چې د اوس په کالیفورنیا کې درې ورځې درمخه یو دوه شایسته ځوانان شهیدان شول په اکسیډنټ کې هزبند اند وایف انا لله و انا الیه راجعون ګوره بس فامیلی ممبران به هم دا بیان اوري ډیر د تکلیف ځای دی خدای تعالی دې تاسو ته یوازې درکړي د زړه صبر دې خدای درکړي او صبر جمیل خدای تعالی صبر جمیل درکړي ما پر د الله ری چورت والی علامه سیوطی رحمت الله علیه په خپل کتاب کې یو څه اشعار نقل کړی په عربي کې هغه اشعار داسې اشعار دي چې دغه کیسه چې په کالیفورنیا کې پیښه شول بیخي سره یو ځای کیږي دی وایي دا شاعر یا من بدنیاه اشتغل قد غره طول الامل اولم یزل فی غفله حتى دنا منه الاجل ولهی هغه سړی هغه شیدان چې ولاړه هغه خور هغه ورور خدای تعالی جي دی ته جنت الفردوس نصیب مگر زور ټول د پاره یو تقریبا د شپږ جې شو کال
او کور والا مېرمنه تقریبا د شپږ ویش کال او دوا کوشنیان او سرناس په مټر کې شات دې دوار شي دا سر خدای هغه بچو نو دا تعالی امر دی نو په دا دی زوج د پاره یو پیغام پرېښوي او خصوصا د ځوانانو د پاره د یوت د پاره یو پیغام پرېښوي هغه دا دی چې مرګ تا ته به ټیکس نه دروکی تا ته ایمیل نه درکی الموت یاتی بغتتا دا شاعر وایي وای مرګ به تا ته اچانک راز یو دم به درته راز نو دی دا وایي یا من به دنیا هوشتغل هی هغه سړی چې په دنیا اخته یې ډے اینڈ نایټ قد غره طول الامل ستا دا لونګ هوپس اوږده اوږده چرتونه ول دغه ستا مذهب ستا اسلام ستا آخرت در برباد کړ پلانینګ ګناه نه لري چې سړی پلانینګ جوړ کړي پروا نه کوي مګر داسې پلانینګ چې ستاسو آخرت هیر کړي دغه منه راغلی قد غره طول الامل او بیا دی وایي اولم یزل فی غفلت در اوسه پورې ته د غفلت ژوند کوې لمونځونه ته پر وخت نه کوې حلال و حرام ته نه ګورې درواغ و رښتیا ته نه ګورې بد اخلاقي چې وګوره د خلکو زړونه څونه خوږې غیبت څونه کوې نو دغه دی وایي اولم یزل فی غفلت ته در اوسه پورې په دغه شیانو غفلت باندې اخته یې مګر حقیقت چشتی حتا دنا منه الاجل ستا مرګ پر دروازه تا ته انتظار دی او ته په دغه شیانو اخته یې او بیا دی وایي الموت یاتی بغتتا و اذا مرګ به تا ته یو دم راسي القبر صندوق الامل او بیا به نو په قبر کې تا ته معلوم سي چې دا زما قبر اوس نو را معلوم سو چې چیش را وزي د لاس القبر صندوق الامل کله یو صندوق یو باکس چې خلاص کې چې دغه سه ماران را وزي یا دغه سه ډایمنډ را وزي دا په قبر کې به در معلوم سي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی انما القبر روضه من رياض الجنه واذا قبر چې دی هاي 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 سبحان الله د جنت د باغو سه یو باغ دی الله تعالی دې د ځوانانو د پاره هم د قبر د دې د پاره د جنت باغ جوړ کړي او زموږ ټول د پاره من رياض الجنه او حفره من حفر النار او كما قال یا د دوزخ د غاروس یو غار دی نو قبر عثمان رضی الله عنه چې دا قبر ته ور نږدې شو یو دم به جنا شروع نو هغه خصوصا هغه مور ما چې دا مسیجونه او دا خبرونه په دا خبرو کې ټول کې راغلي ده د دې انسیډنت چې دا مور محترمه هزبند ته وفات شو چې د دین کسي او د غدي لور زی وفات شو دادي مجور وفات شو نو خدای تعالی به تا ته یو زونه در کی پر دغه باندې ما یو خبر را پیاس دا میاشت د رجب پر رجب کې یو تاریخي شی سوي دی هغه دادي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج ته ولاړ او دغه معراج رجب کې سوي دي دا سمال وسو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یو داسې کال رالی چې د غم کال ورته وایي چې حضرت خدیجه رضی الله عنها او ابو طالب دی دواړه وفات شو او دا هغه خلق و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په شپې او د ورځې ولاړ اته ډیر غمګینو په دا غم کې الله سبحانه وتعالى معراج فنسيب قلت ما حبيبه تدير غم جنه راس چې زخپل ملاقات در نصیب کوم نو دا مور جانم ډیر غم جنه د ولې نسی چې داسې ځوانان د ځبلاړه مګر خدای تعالی به هم تاسو ته هغه یو زړه درک ان شاء الله بس صبر پکار دی وای انسان چې صبر وکي خدای تعالی یې وزنه ورکی او کنا صبر وکي نو بیا هغه ثوابونه هغه د زبلاړ
نو دغه وخت دی چې موږ صبر د لاس ورنو او بل د خوشیانو په باره کې دا دوه یو کوشنی دی ما په خاصه د اوو میاشت وای د هیچا شجیله د بوتل شجیله ده د اوو میاشت دی یو بل کوشنی دی څو کالو دی نو یو وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام یو غزا ته تللي وو انو دا زیه ندی د د پلارم تللی وو په غزا کې د رسول صلی الله علیه وسلم سره جهاد ته انو چې دی رسول صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام به تر اتلله دا زیه ورشتانې واړول سترګې تورې کړلې شاورې ونیوې او د غونډۍ پر سر ودرېدې ور اوس پس ما پلارم راسي اکرار صحابه کرام راتلل کرا کرا په مدینه کې خلک ورته ولاړ په انتظار یو رالی بل رالی درېم اخر ته رسول صلی الله علیه وسلم هم ښکارا شو او رسول صلی الله علیه وسلم به درګورته په اخر کې وو ابلانه کوشنی په چرتو کې دی چې زما پلار ما پلار چې دی ابلا د رالی لاندې را تاسو د هولډې سره رسول صلی الله علیه وسلم ته ویل یا رسول الله اين ابي وزما پلار چې دی رسول صلی الله علیه وسلم مخ دې خاطر زنجواړو دې دل تور ترال ول یا رسول الله اين ابي ازمر مبارک دې دې خاطر مخ واړو ابلا رسول صلی الله علیه وسلم ورته ویل مفهوم دا دی ول زویا ستا دا نه دی خوښ چې د نن سه محمد صلی الله علیه وسلم ستا پلار سي او عائشه ستا مور سي مور شاید در مخاله نه و پلار یې هم د خدای په لار کې شهید شو نو اوس هم دغه کوشنیان یتیمان پاته شوله زموږ دپاره دغه دی چې د دغو یتیمانو سره هر څونه کولی شوی موږ یې وکړو چې خدای تعالی او رسول صلی الله علیه وسلم د یتیمانو سره کوشنی کوشنی یتیمان پاته شو څونه ثوابونه یې شي چې خدای تعالی به تا ته څونه ثواب درکړي چې د یتیم پر سر مازې لاس چیر کې دا لاس د ده پر سر چرول خدای تعالی وایي دوغنه ثوابونه درکړي داسې نور په افغانستان کې څونه شهیدان چې هر روزه د هغه خدای تعالی د دوغو سره هم شو کې یو دعا به هم ورته وکړو په آخر کې د ټولو دپاره او دغه یو آخري خبره دا کوم دا ځان اول یادوم ځان دا بیانونه اوس ډیر دي په دنیا کې په واتس اپ کې په یوټیوب کې په فیسبوک کې بیانونه ډیر دي مګر بیا درته ځاول ځان ته بیا تاسو ته وایم ټول ته راسي چې د نن خپل رب الله سبحانه وتعالى خوشاله دا غزوانان چې ولاړه په دا اکسیډنټ کې دایې شهادت قبول کې زمور د پاره یو پیغام پرېښوي چې ګوري د دنیا سره زړه منلو دا دنیا مسافر خانه ده کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل وای په دنیا کې داسې وسه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي کله مسافر چې یې یا هغه سړی چې د یو سړک څخه بل سړک ته اوري ا مسافر خو بیا هم ولسره د پاره نه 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 پر دا غاړه ولاړی مازی ابل غاړه تطور اوړې و عابر سبیل و دا سجوان وک نو زمر شش پکار دی راځي د نن بعد نو ژوند شروع کو توبه وکړ څه چې ګناوی زمر په ژوند کې دی زم په خبرې هم تو په خبرې زما او ستاو د رب په مابین کې دی د اوغه سبا توبه وکړ کله څنګه چې ما د ټول شاعر چی شوی الموت ياتي بغضه واذا مرغ بتاته یو دم راسي نو راسي چې د مرغ در مخه پلیز دا وایم ولی بس ته خو څونه ګناوی کوي بس ته غیبت پرېږده دروغ پرېږده بل مانځي پرېږده او هغه خلک چې وایي زه هیڅ ګنا نه لرم در ګورته غټ ګناکار دغه دی دی وایي زه هیڅ ګنا نه لرم باز خلکو سره زه خبرې کوم موږ خو هیڅ نه شي کړی مال دا در ګورته غټه ګنا ده چې موږ هیڅ نه شي کړی دا در ګورته غټه ګنا ده نو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي
التائب من الذنب كمن لا ذنب له سبحان الله وای هغه سړی چې توبه وکړ داسې دی کله ګناه چې کړې لا نه ده ګوره زه نه غواړم چې پر دغه ممبر زه کښېناست یم د ګناهو نومان واخلم چې دغه ګناه دغه ګناه دغه ګناه خو موږ ټوله په اخته یو په ویډیوز کې وګوره عکسو کې وګوره بې پردګي وګوره فحاشي وګوره زه وایم څنګه حیا چې بی بی خدیجه رضی الله عنها څنګه حیا چې بی بی عائشه رضی الله عنها څنګه حیا چې حضرت علی حضرت حسین حضرت طلحه حضرت ابو بکر رضی الله عنهم اجمعین دی درلوده ده او ماشاءالله دا اوس د انجلی چې شهید سواله په دا اوس اوس کې ماشاءالله حجاب شروع کړی په دا اوس تازه توبه یې کړې وه خدای تعالی دا د پاکه ورله هغه لکم دغه سې قرآن مجید زده کېده شروع کړی نو دغه موقع د خدای تعالی موږ ته راکوي هر ورځ راکوي سهار سي ملائک اعلان وکړي وایي څو ورځې دي بلا بس که بس که او بیا مبارک روژه را روانه ده د روژې در مخه وایي چې زړونه پاک کړو روژه صرف دا نه ده چې مخ خورمه چشه روژه دا ده چې ستا مینه ستا محبت ستا عشق دا د الله سره ډیر سي دا د رسول صلی الله علیه وسلم سره ډیر سي کته په روژه کې هم په غیبت اخته یې کته په روژه کې هم د خپل سترګو حفاظت نه کوي خدای تعالی وایي ستا وژیتوب ستا تژیتوب زه هیڅ ضرورت نه ورته لرم و پرس خو ادا شوه نو دا مې درجې پورې ویله چې راسي د الله په بارګاه کې توبه وکړو حدیث مې درته وویلی چې توبه دې وکړه کله ګناه چې کړې دې لا نه ده آیت به چې شو وایي الله اکبر فاولئک یبدل الله سیئات حسنات وای هغه سړی چې توبه وکړي چې یا الله بیا نه کوم څه چې غلط کارونه مې کړي دا د ده غلط کارونه الله تعالی په ښو کارو سره تبدیل کړي دا د ده ټول بد کارونه چې و هغه الله سبحانه وتعالی په ښو عملو کې تبدیل کړي وای د موسی علیه السلام په زمانه کې دا کیسه مې په کوم ډیر ښه کیسه ده وای باران نه کېدی زه چې هر پلا دا کیسه واورم یا وی وایم داسې خوند راځي چې د الله رحمت ته وګورم چې الله څونه رحیم دی دی پر موږ ګران سي وای د الله رحمت بیانوا وای د الله رحمت اوره نو به الله پر تا ګران سي او که الله پر تا ګران سو بلا ګرته د الله اوامر او حکمونه ته پر ځای کوي او که الله در باندې ګران نه دی د الله سره عشق نه لري نو بیا مشکل دی نو وای وبنه نو موسی علیه السلام خپل قوم ګرته راوستل الله سره دعا وکړ اول قوم ورته رالی موسی علیه السلام ته چې الله ته وایي چې وبنسته وبه ا موسی علیه السلام هو کلیم الله ولی الله وبنسته الله تعالی ورته ورول ستا په قوم کې داسې یو سړی دی چې څلوېش کال کېږي زما نافرمانی کوي مسلمان دی مګر څلوېش کال کېږي یو سبحان الله یو نه ویل داسې نافرمانه دی اول چې دی د دغه ګیدرینګ سره راووزي د باندې بیا به زه باران شروع موسی علیه السلام مخ راواړوي ورته دغه سړی دی نو راووځي کنه ستا په سبب دا ټول نیشن دا ټول قوم دی په تکلیف یو د چې دا خبره واورله دو ویل الله ته ویل ولعصيتك 40 سنه ولیا الله ما ستا سرویش کال نافرمانی وکړه ولیا لا درنه نه جدا پردا نه د استکړې ما د ګناوس ولکنن زنه د خلقو د ما بین سره ووتلم نو خو ګرته پر ما تو کی چې ملاج ما تاسو دا خو ته دا خو مخکې تورسه ولیا الله والبعنكم والبعنكم والما وبخش ما جت سغو ناوي كلي دي والبعنكم يا الله والددو غناوي ده سرويش قال و ده توبه ده دو ده كي كو ول الله تعالى باران شروع والموسى عليه السلام الله تعالى تعالى والاستا شرط شي نفر دي ووزي بيازا باران كو ولا اغه شرط خنه دي پرسوي اي چوك نه راوته دي
الله تعالى په جواب کې ورته وویل اے موسی ول دا اچا په سبب چې ما باران درولې وو دا هغه په سبب مې بیت باران شروع ابیا موسی علیہ السلام ورته یا الله ولتا انا فرخو راشکارک ولتا انا فرخو راشکارک الله تعالی په جواب کې ورته وویل ول چې دینا فرمانو ما چاته نه دی ښکارک ول اوس خو دی پاک مؤمن سو توبه یې وکړله اوس یې نو د څنګه دی ښکارک نو دا کیسه چې سړی واوري دا د الله رحمت وإذا لا در... لا تقنطوا من رحمة الله لأن هذا رحمة سنة أميدة لما كيري نبتر توائم دا بيان ندي زبيا وائم راسي توبا راسي توبا راسي توبا وكارجو دا توبا خبل أثراتي چه دا إنسان توبا وكارجو دا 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 جوان دا دا أولادون دا دا بزنس بحر شكي الله سبحانه وتعالى يو غيبي برکتونه د د پښوان تور شروع کې الله سبحانه وتعالى چې مشټوله د جې دنیا سره به توبه نمړکی خدای تعالی چې مشټ د جې دنیا سره په داسې حال کې بوزي چې زموش پر سر باندې هیڅ ګناه کبیره نه وي او ګناه کبیره بخښل کیږي په توبه سره چې انسان توبه وکړي خدای تعالی ټول ګناه کبیره وروبخشي په آینده ان شاء الله جمعه کې به ان شاء الله نکي د زکات مسائل هم بیان کو ولې روزه را روانه ډیر خلک زکات ورکي او داغه سي درجه په میاش کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت ته یو دعا ور شوله ده و یا غ دعا کوي اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان چې الله زموږ په رجب او شعبان کې برکت راکې او د روزه پر مورسه نو دا روزه ده د اوس د قران مجید د تفسیر مرنیاتی چې ان شاء الله تفسیر بیان کوو د الله په امر سره دا میاشت روزه میاشت قران مجید میاشت دا روزه میاشت سخاوت میاشت چې هر څونه کاوه ایسوي غریبان چې په ټول دنیا کې د یتیمان دي د دې سره د اوس په کالیفورنیا کې یتیمان سره د غسمه په افغانستان کې په ټول دنیا کې چې نه کې دا جیب نه کې سره د حق وښورو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ ما نقص مال من صدقت و اذا قسم اخما چستا پیسے د اللہ پلار کی خیرات کے ستا پیسے نہ کمی جو زفر دا ما نے قسم اخم او دا غسی تا ستول تو گزارش دی دا مسجد د اللہ اور دی دا سبحان مسجد دا مسجد سر اس نے کی پکرائسس کی دی دا اللہ اور دی سر رسیے خراسی ما او تاو موږ ثواب جوړ سو چې دا د مسجد ایکسپنسز دی او دا غسه موږ نیت چې ان شاء الله لیزای غټ ځای ونیسو د الله په امر سره الله به سره ورسی نو دا غه د فاروق تاسو گزارش دی نو الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول په خپل بارګاه الهي کې قبول کړي او ستاسو ان شاء الله د مرحومین د فاره چې وفات شوی کالیفورنیا کې دغه د فاره به هم دعا وکړو او دا غسه په افغانستان کې خصوصا به خدمت څومر کېږي بدل دی دغه د فاره به هم دعا وکړو اغه خو شهادت ته ورسېدل زموږ دعا به زموږ کار به عمر اسن کې او د دې د یو مسلمان یا د مرحوم حق هم دې دوه پال کې بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین یا اول الاولین یا اخر الاخرین یا رحیم المساکین یا ذا القوه المتین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت علی ابراهیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا الله دا داغد بو مرحومين سر شوكي خصوصا أو داغس بطول دنيا كي چه مرحومين دا جي دنيا ستللي جي يا الله سبحانه وتعالى دو غو قبر و شايستك يا الله کای او عذاب پر شروع دي د ګناو په سبب يا الله مبارک د جمعې ورځ ده
یا الله ستا نبی مبارک صلی الله علیه وسلم ویلي چې په دغه ورځ یو داسې ساعت دی چې دعاوې قبلیږي، دا په ساعتو کې یو ساعت دی چې یا الله د جمعې ورځې پر ممبر باندې ناست چې یا الله ریاکاره یو ګناهکاره یو، مګر یا الله ته کریم یې، یا الله زموږ دعا د دې ټولو مرحومین په حق کې یا الله قبول کې، د قبر عذاب که پر شروع دی زندې ایسته کې یا زندې ایسته کې یا الله زندې ایسته کې یا الله، او که د قبر عذاب نه دی پر شروع یا الله د دې درجات نور لوړ کې یا الله نور لوړ کې یا الله، د مرحومین چې ولاړه په کلیفورنیا کې د دې اهل بیت یا الله د زړه صبر ورکه یا الله د زړه صبر ورکه یا الله، دا غم یتیمان چې پات اسول یا الله ته د دې کفیل سه ته د دې حفیظ سه ته حافظ سه یا الله ته د دې حفاظت وکه یا الله، د هر فتنې سه د هر شر سه یا الله، رسول صلی الله علیه وسلم هم یتیم پیدا سه یا الله، شپږ کاله بعد مور هم وفات سه یا الله، مگر تا د ټول دنیا د پاره د هدایت یو څراغ جوړ کړي یا الله، دغه دوه کوچنیان او دغه څلور مرحومین چې یتیمان دي یا الله، دوغو یا الله ته کفیل سه یا الله، زموږ ټوله ګناوې راوبخښې، زموږ ټوله دعاوې راقبولې که یا الله، هغه خلک چې پریشانه دي، پریشانۍ لیرې که، چې بې روزګاره دي، خدای تعالی ته روزګار ورکړه یا الله، یا الله چې اولاد نه لري اولاد ورکړي، نارینه اولاد نه لري نارینه اولاد ورکړي، وادونه یې نه جسي یا الله، یو ښه جوړه یې په نصیب کې، او هغه خلک چې ودونه لري یا الله په مابینځ کې خوابجه دي یا الله، شیطان دې لیرې کړه، دې په خپل مابینځ کې شیر او شکر کې محبت د دې دواړو په مابینځ کې راولي. اللهم ربنا تقبل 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 منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين، آمين آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.